اسلام علیکم قدرمنو کتونکو پروگرام روغ صحت سره ستاسو په خدمت کې حاضر یو او څنګه چې تاسو ډیره خپته ده چې دا پروگرام ستاسو سره چې دینو موږ سره دلته په سټوډیوز کې زموږ ډاکټر حسیب خانزاده صاحب چې دی هغه موجود یو دا پروگرام موږ ستاسو په وړاندې راوړو خلاول زتا صداوم چې ډاکټر حسیب خانزاده صاحب چې دی کم کلینکس په پاکستان مختلف خارونو کې چرته چرته دینو چې کم ټول نه لوی د دیو کلینک دی هغه جی 9 مرکز کې دی پیراګون سنټر کې هغه د کلینک نوم سره دی د کلینک نوم دی ډاکټر غفار هومیوپیتک فیملی کلینک دا خو د جی 9 مرکز والا ما خبر وکړه د دې نه علاوه د دیو یو سنټر چې دی هغه کلینک هغه په پېښور کې دی جی مین ګلبهار کې مین ګلبهار پېښور کې شو د دې نه علاوه سوابۍ کې چې دی اسماعیلہ کې کرنل شیر خان کیڈٹ کالج سره خوا کې د دیو کلینک دی دا غیر علاوه سوات کې چې دی جی کانجو ټاؤن شپ کې د دیو کلینک دی نو ټلیفون نمبر به تاسو ته په سکرین باندې ښکاري هم پروګرام کې لایو کال لپاره کوم نمبر دی هغه زه تاسو ته ویم 0514102249 دا لایو کال لپاره شو او واتس اپ نمبر یې چې کوم دی 0300 911 6681 د دې نه علاوه 0300 333 9378 نو ډاکټر صاحب ته هرکلی وایو اسلام علیکم جی وعلیکم السلام ډاکټر صاحب څنګه تاسو خیر خیریت دی طبیعت مو ښه دی الحمدلله ډاکټر صاحب شکر دی الحمدلله تاسو تاسو دا کوم چې دا ماډرن میډیکل ساينس والا وایي کنه جی چې دا هومیوپیتھک میډیسن جی دا د پلاسیبو نه علاوه ایس هم نه دی نو په دې حقلا باندې کتون کو ته لګ په هور کې چې دا ولې وي وي بالکل جی دا خبر کیږي او دا خبر بلکې اوس زړم شو چې الوپیتیک یا چې څومره ریسرچ کوونکې ادارې وي یا ساينټیسټ وو هغه هومیوپیتی ته پلاسیبو به وته وي ٹھیک شو پلاسیبو وي وته په دې وجه وي چې د هومیوپیتیک کو تاسو خیال کړی مختلف پوتنسي 30 پوتنسي 200 پوتنسي 1 ام پوتنسي نو مثال به موږ والو د 200 پوتنسي ٹھیک شو 200 پوتنسي چې کومه ده هغه کې د دوايي چې کوم مقدار دی اغه دومره پیری ډایلوټ شوی دی چې د اغه نقصان ختم شوی دی ٹھیک شو جی اغه نقصان ختم شوی دی او چې کله خبره ډیټیکشن تراشی نو چې کله اغه دا شی ډیټیکټ کو چې آیا په دې دوايي کې اغه دوايي موجود پاتې شوی مده کو نه اغه پکې ختم شوی دی چې 200 پیری دا ډایلوټ شوی دی بیا بیا نو په دې کانسپټ معنی اغه دا ډیکلیئر کړ چې دا یو پلاسیبو نه علاوه نور هیڅ هم نه دی خو وخت سره سره څنګه چې ریسرچ شو شو او اکوئپمنټ د ډیټیکټ کولو کې ترقی رااله مایکروسکوپ چې کوم دی نو اډوانس شو او اوس خبره دې پورې رااله چې د اوبو چې کوم دی نو ایم آر آی سټډي باقاعده کیږي نن سبا یو نوې تحقیق روان دی په جاپان کې چې هغه وی په اوبو کې کوم یو شیز مکس کړی شي ٹھیک شو کو هغه ډېر غټ کوانټیټي اوبه دي او هغه کې یو معمولی غونټ شي مکس کړی شو هغه شی ته واپس اوبه سلې شو نو کو دا هغه اوبو ایم آر آی سټډي وکړي شي نو هغه اوبو کې اک شیز چې کوم دی نو او پیدا کی دی شي ٹھیک شو د دې ریسرچ هغه نتیجه رو باسل نو نتیجه هغه دارو باسه چې وب خپل یاداش لري ٹھیک شو نو د کشان دغه کانسپټ چې کوم د پلاسیبو هغه رد کړی شو په دې نوې جدید ریسرچ باندې چې وب یاداش لري نو د کشان پوتنسي چې کوم ده کو هغه 200 پیری ډایلوټ شوی ده ٹھیک ته داغه دوايي نقصان ختم شوی ده خداغه دوايي فائدہ چې کوم ده نو موجود ده د کشان په انډیا کې چونکه په هومیوپیتی ډیر کار روان دی ولته هاسپټل زم دی او ګورنمنت هم سپانسر کوي خو ټیک ټاک نو ال تکي اغي کنټرول سټډیز وکړل ټیک شو کنټرول سټډیز دا چې لس مریضانو لا اغي دوايي ورکړه د هومیوپیتیکو او لس مریضانو لا اغي پلاسیبو ورکو صرف د وبو کتری ورکړي او ورته وی چې دا مونږ تعالی هومیوپیتیک دوايي درکړه ته به سره ټیک شي چې کله دا کنټرول سټډي دی وکړه نو دا غي نتیجه دارو وته چې چاته پلاسیبو ملو شو اغي کې رزلټ بالکل مختلف راغی او چاته چې هومیوپیتیک میډیسنز ملو شو اغي کې کیور راغی فائدہ وته ملو شو نو په دې نوې جدید دور کې چې کوم دنو دغه خبره اوس غلطه ثابته شو خو تاسو خبره بالکل صحیح ده د ته په پلاسیبو افیکټ وی ترکه مې پوره چې ټیکنالوژي اډوانس نه و او د ډیټیکشن نه وی ډیوایسز چې کوم دین نو راغلي خو نن سبا په دې دور کې دا خبره بالکل غلطه ده چې دا صرف پلاسیبو ده
جی جی بالکل او تاسو شریکم د جاپان کم ډاکټر صاحب دا ذکر کو ما غی باندې الیکشن ته د خپل انټرست لپاره خپل نالج سیوا کېدو لپاره ما کتلی دا غوی هغه او هغه بیا چې د مایکروسکوپ کې چې هغه کم دا غی شکل هم ایون خودلو بالکل اگزیکټلی بالکل بالکل شکل هم خودلو چې وب څنګه خپل شیپ بدل کی بالکل جی بالکل او بل دا چې کتا سو ګورئ کنه قران نوم ثابت دی چې ماده خوزات علم بدی باندې نشته دی خو د سه زیشت دی په دنیا کې چې دا وب چې دی خپل کیناره یو بل کیناره کراس کینا بالکل آیا دې کې سوال خنشتہ سر دیوال خنشتہ چا دې تویلې چې وای ته دا کلر دې سر مکس کوو دا کلر دې سر مکس کوو بالکل تاسو ډېر خپل خبره وکړه تاسو دا خبره دې ریلیټ کیوم د کشان د روح خبرم دا ټیک شو میډیکل ساينس وی چې لره کوم روح مو نه منو مو ډیټیکټ کولې نشو چې مو ډیټیکټ کولې نشو نو وی ډو ناٹ بیلیو ان سول ټیک شو مو ته مریض مخ ته دې ګردې دا مو دا ګرده منو خو موږ دا نه منو چې د مریض کې دنه یا د انسان کې دنه روح ده ځکه چې هغه داسې ډیټیکټرز نشته داسې ډیوایسز لا نه دی راغلي کې دي شي لا وخوي بالکل او بل یو ریسرچ ما کتو چې هغه کول نو هغه د تاسو د گاونډي ملک ذکر کړو کنه نو هغه د هغه سینه سٹارټ واغس او هغه ځکه یو عام کلینیک لکه چې مطلب داسې وو غوړو چې را ګلی محله کې چرته یو هوميوپاتیک ډاکټر بناسو دا هغه ډیټا راوچا تکړه نو هغه ډیر زه حیران شو چې سکسس ریټ د دک کم دی کنه زم میډیکل ساينس هم ته بل څه وي خود د کم سکسس ریټ موږ ګورو نو هغه ډیر حیران کون دی لکه مطلب دا دی کې ماشاءالله پر هوميوپاتیک میډیسن کې او پر دې طریقې علاج کې د ډیر د څه بيماريانو ته څه علاج کوي چې میډیکل ساينس هغه ته لا علاج وي واغه مریضان مایوس شي حقیقت خبره ده او دغه صرف علاج نه بلکې مونږ خو چونکه د میډیا دا ورده سوشل میډیا دا ورده داسې کیسونه چې کومه لا علاج تصور کیږي نو هغه چې ټیک شي مونږ سره هغه مونږ ډاکومنٹ کو ځان سره باقاعده د پیشنټ نه چې کوم نو ټیسټمنی اخلو چې هغه په خپل خوله وی چې بای زما دا مرز او ماته وی چې د دې علاج نشته او ته دغه شان ګرځي نو هغه چې کله زموږ علاج سره ټیک شي نو اوس باقاعده مونږ هغه ډاکومنٹ کو او د هدا پوره ډاکومنٹ کو چې کوم زموږ هیلث اتھارټیز دی هیلث ریګولیټریز دی هغه ته مونږ دا شی وړاندې کیدو چې کم اس کم تاسو په ګورنمنٹ هاسپټلز کې چې کوم نو خلک فیسیلیټیټ کړي د میډیسنز په ذریعہ او یو ارزان طریقې علاج هم ده کنه ارزان هم دی چې بل دی کې دام نه چې ډېر د هوميوپاتیک طریقې علاج په وجه باندې ډېر زل تاسو د اپریشن نه بچي بالکل جی لکه مطلب دام یو په دې تاسو رڼا واچوي چې بالکل تاسو خبره صحیح ده او تاسو چې څنګه خبره وکړه چې دغه شان یو ډاکټر او خلک کشمکش کوي چې دا څنګه د سکسس ریټ دومره زیات دی نو د ډاکټرانو الوپاتیک ډاکټرانو چې کوم نن واغي یو میټینګ وکړو او یو کس چې کوم نن واغي وسره اولیږي چې آیا ته د سره کینې چې دادی سکی چې د سره مریضان ټیکي خلکو له خوږی ګولې ورکی او هغه چې کوم نن ټیکيږي نو یو کال چې کوم د انډیا کې یو کال هغه سره چې کوم نن کار وکړو اکراس د ټیبل ټیک شو یو کال پس چې هغه وروته نو هغه میډیا له دا بیان ورکوي چې هوميوپاتیک د میډیسن مستقبل دی دا هوی د فیوچر د میډیسن نو هغه خلاف چې کوم نه خپل چې کوم هغه کمیونټي و د میډیسن نو هغه دا هغه خلاف شو چې دا تاسو کې لکه ته موږ لګلې و چې دا شی ایکسپوز کا او تر وته ته وای چې دا مستقبل دی د میډیسن او بالکل حقیقت خبره کړې و ځکه چې نن او ډیر خخه اسپیټالونو کې او ډیر خخه سٹورونو کې موږ وینو چې د هوميوپاتیک میډیسن چې کوم دي نه اویلیبل ځکه چې ډیماند یې دی ډیماند دی بل دا دی چې پرایس ته موږ وګورو نو پرایس چې دی کوم الوپاتیک دوایانو کوم پرایس دی بازو کا بلکې اکثر غریبانانو په وس کې میډل کلاس طبقه په وس کې هغه سي ټریټمنټ نوي او په هوميوپاتیک دا غیر ارزان علاج وي بالکل جی یو بل خبره مو کو تاسو ته کنه هوميوپاتیک میډیسن خو بي ضرر علاج دی کنه نقصان نه ورکی یل تک یو مریض مثال به موږ والو د زړه یو دوايي د ډیجوکسین وته وي ټیک شو او زمو هوميوپاتیک کې مو مکه دوايي د ډیجیټلس وته موږ وایو دک ډیجوکسین یا دک ډیجیټلس چې کوم نه دا زهر دی دا زهر دی خو د زړه مریض چې کمی د چاچ زړه فیلی د زړه دړکنې نه هغه د پاره دا علاج دی ٹھیک شو هغه د پاره خدای علاج دی هغه ورکړې شي چې د دړکن جوړیږي او وینه پمپ کیږي خو یو طرف ته چې دا هر شپږ میاشتې بس د ګردو ټیسټونه کیږي نو د ګردو چې کم دی نو فنکشن لاندې را رواني نو سوم دک د وای د زمو هوميوپاتیک کم دا خو زمو هوميوپاتیک کې هغه پوتنټایز شوی دا هغه دومره پوتنټایز شوی دا چې دا هغه ګټه پاتې شوی دا او نقصان نشته ګردو له نقصان نه ورکی
او ارزانم ده پته پته به ډیټیل خبره کو ډاکټر صاحب یو خصوصي پیکیج زموږ سره موجود دی ک پروډوسر صاحب هغه پیکیج تیاری چې موږ یو چلو دا وخت په پروګرام کې نو دا پیکیج تاسو ګورئ دی باندې بیا ډیټیل کی خبره کو خلاول تاسو دا پیکیج وګورئ وړو کې شان پیکیج دی जो शेयर करेंगे उस डिजीज का नाम है आरपीडी या रीनल पेरेंकाइमल डिजीज भी उसको कहा जाता है इसको नेफ्रोटिक सिंड्रोम भी कहते हैं सिंड्रोम इसको इसी वजह से कहा जाता है क्योंकि इसमें काफी सारे मुख्तलिफ किस्म के अलामात आते हैं आज जो हमारे साथ पेशेंट मौजूद है नेफ्रोटिक सिंड्रोम का उसका नाम है मोहम्मद आसिफ और इसकी एज जो है वो 18 साल है तकरीबन दो महीने पहले ये हमारे पास आया था और इसके जिस्म में जो थी वो सूजन भी थी पिटिंग उडीमा था इसका जो यूरिया यूरिन में जो इसके प्रोटीन आ रही थी वो 1400 के लगभग थी कोलेस्ट्रॉल जो इसका आ रहा था वो भी काफ़ी रेस था ट्राइग्लिसराइड यानी TGN का जो था वो 600 में चल रहा था और इनके पेट में जो थी वो सूजन और पानी जमा होना लग गया था जैसे कि जिसे एसाइटिस भी कह सकते हैं तो अभी जब हमने दो महीने इनका इलाज किया तो हर 15 दिन बाद हमने इनके टेस्ट करवाए और हर 15 दिन में हमने इनसे अपडेट ली तो इनके माशाल्लाह प्रोटीन भी नॉर्मल लेवल पे आ गए हैं तकरीबन नेग्लिजिबल अभी हो गए हैं और इनके जो ट्राइग्लिसराइड थे वो अभी 200 से नीचे आ गए हैं और LDL भी इनका नीचे आ गया और जिस्म से सूजन भी ख़त्म हो गई तो ये पेशेंट जो थे ये उल्टी की कंप्लेंट भी कर रहे थे इनको उल्टी आ रही थी और काफ़ी इनकी कंडीशन जो थी वो ख़राब थी तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के साथ इनके जो गुर्दे हैं वो वापस अपने फंक्शन में आ गए हैं और इनका सारा जो रीनल फंक्शन टेस्ट है वो स्टेबल होने लग गया है इनका क्रिएटिनिन इनके कोलेस्ट्रॉल इनके हर एक चीज़ जो है वो वापस नॉर्मल हो गई है तो पेशेंट से भी हम कुछ जानेंगे कि वो अपने बीमारी के हवाले से क्या कहते हैं अच्छा मोहम्मद आसिफ आप बताएं ना टोपी उतारो टोपी उतार देना अच्छा आप जब यहाँ पे आए थे आपकी क्या कैफियत थी इस तरह था पूरे जिस्म पे स्वेलिंग थी अच्छा। चला भी नहीं जाता था सारे जिस्म में दर्द सारा वजन रहना मतलब उल्टी वगैरह आना चला भी नहीं जाता था अल्लाह का शुक्र है मैं मोहल्ले वाले ने बताया आपके क्लिनिक का अल्लाह का शुक्र है आपके पास आए हैं तो आपने मेडिसिन दिया 15 दिन की दिया अल्लाह का शुक्र है उसी से काफ़ी फ़र्क महसूस हुआ फिर आपने 15 दिन की दिया अल्लाह का शुक्र है प्रेज वगैरह आपने बताया वो मैंने किया अल्लाह के फजल व करम से टेस्ट माशाल्लाह बिल्कुल क्लियर है गुर्दे आपके बच गए हाँ जी गुर्दे अल्लाह का शुक्र है बच गए मतलब टेंशन का कम हो गई ठीक है अच्छा इनका जो वेट था वजन भी इनका काफ़ी गिर रहा था और ये इनकी कंडीशन वो जो थी वो अनस्टेबल थी अभी माशाल्लाह इनका वेट भी गेन हो रहा है और इनकी ओवरऑल हेल्थ जो है वो काफ़ी बेहतर हो गई है और मोहम्मद आसिफ की वालिदा भी हमारे साथ बैठी हुई है उनसे भी कुछ जानिएगा कि उनका अपने बेटे के हवाले से क्या ख्याल है बताएँ माँ जी अस्सलाम वालेकुम ये बेटा मेरा 18 साल इसकी एज है उस वक़्त जब हम इधर आए हमें किसी ने बताया था तो बहुत टेंशन थी बहुत परेशानी थी जो मेरे बेटे ने बताया वो बिल्कुल वही कंडीशन थी लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये भी हमारे बच्चे हैं इनसे इलाज करवा रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह मेरा बेटा बहुत बेहतर है और आज मेरी खुशी की इंतहा नहीं है अच्छा तो आसिफ की वालिदा भी बहुत खुश हैं क्योंकि ये लोग बड़े परेशान थे जाहिर है जब आपको बताया जाता है कि आपके गुर्दे फेल होने की तरफ जा रहे हैं तो वालिदैन को भी बड़ी परेशानी होती है और पेशेंट भी मायूस हो जाता है तो फिर जब इनकी रिकवरी होती है और वापस इनके गुर्दे नॉर्मल फंक्शन की तरफ आते हैं तो इसी तरह खुश होते हैं फिर वाले दिन तो नेफ्रोटिक सिंड्रोम कोई इतनी ख़तरनाक बीमारी नहीं है एलोपैथिक साइड में इसको इम्यून सप्रेसेंट दवाइयों के ज़रिए इसको कंट्रोल किया जाता है यानी स्टीरॉइड वाली दवाइयों के ज़रिए इसको काबू रखा जाता है लेकिन जब हम एलोपैथिक तरीके इलाज में आते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी दवाइयाँ मौजूद हैं जिससे जो नेफ्रोटिक सिंड्रोम है ये ठीक होने की तरफ चला जाता है इनके अल्ट्रासाउंड में जो थे वो दोनों गुर्दे जो इनके थे वो इनलार्ज थे यानी गुर्दे इनके सूजे हुए थे अभी वो भी ठीक हो गए और ओवरऑल इनकी हेल्थ जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गई है
جی ڈاکٹر صاحب کتن کو تاسو ویڈیو کتلا او ډیر معلوماتي ویڈیو په دې کې تاسو پیشنٹ او بیا د چکم مریض او د مریض د مورم تاسو چې د خبرې ترې ووري دی هغه نو تاسو ډیر یقین نه غلي خو زبد ډاکټر صاحب نه تاسو کوم چې دا په ویڈیو کې کم پیشنٹ هو دته دا ګردي ولی فیل کیږي وجه څه ده بنیادی دته جی چې مونږ ډایګنوزس او کتل د سمره ټیسټونه شي د کولیسترول ډیر ډینجرسلی های یو ټیک شو د یوریا کې 1400 پروتین راتلو کنه ډیر های پروتین راتو او د د نورم چې کوم دینو رپورټس ډیر خراب وو ټیک شو ګردی چې کوم دینو پړسې دلی وي نو دلی هلته کې داسې جواب ورکړی وو چې هغه مورم ډیر پریشان و دیم پریشان و وته وی چې د نوې ګردو بندوبست کوي اصل کې د اکیوټ رینل فیلیر ته تللو اکیوټ رینل فیلیر داسې یعنی ورځ دوه کې د ګردی چې کوم دینو کار پرې خو ټیک شو چې کله مونږ له دې راغې موږ چې تر ټریټمنټ شروع کوو 15 ورځې پس دې موږ راغوښتو نوې رپورټ سره نو هغه نوې رپورټ سره چې دې راغې نو الله ولا داسې شفا ورکړي و چې پروټین نیګلیجبل تر راغلی او کولیسترول کنټرول وو د دې وجود پر سیدل او چې دې راغلی ګردې چې کله کار نه کینو وجود کې وبو ایساری کې وجود کې وب جمع شي کنه هغه وب د نه وته وي وجود بالکل وچ وزن چې کوم د دې خوشو د بولټه کولې خوراکي پریخ خوراکي شروع کړو مکمل کمپلیټلی ریکور شوی او جی قدر منو کتن کو خبر اثر ڈاکٹر صاحب سر روان دی ډیر اهم موضوع باندې دا وخت موږ خبر اثر کو او تاسو یو مریض مو کتو بلم موږ سره یو ویډیو کلپ شته اب هم تاسو سره شیر کو خو په کډنی لا موږ خبر کو لکه ګردو باندې د ګردو په مسله مسائل باندې زموږ ټلیفون نمبر تاسو سره په سکرین باندې راځي پروگرام کې وخت شوی دمه دماغ نو دمه نه پس ک تاسو لایو موږ سره په کال راتل غواړی نو ډیر اهم وخت چې ډاکټر صاحب ناس ته تاسو سره خبر اثر کوي هغه خو نه رونی چې دا چا په کور کې سره پیشنټ دی بیماری مریضی نو هغه په دې پروگرام کې نه پنيګه ډاکټر صاحب سره خبرې شوی کولې شي وخت شوی دمه دماغ لو بیا راځو تاسو په خدمت کې پروگرام کې یوزل بیا تاسو هر کله وایو پروگرام دی روغ صحت او دا وخت کې مونږه سره په سټوډیوز کې ډاکټر حسیب خانزاده صاحب ناشته جی چې د ستاروف محتاج نه نه ماشاءالله په هومیوپاتیک کې د جوړې رضاعت تجربه ده او د دې سکسس ریټ ډیر زیات دی په خپل هغه پیشنټس کتلې دي چې د دې کلینیک تر ازي دلته جینائن مرکز کې دی چې کوم غټ کلینیک د اسلام آباد کې نو هغه کې پیشنټس به کتلې دي سکسس ریټ ډیر زیات دی نو تاسو دې سره رابطه کول شي نن مونږ تاسو ته د پروگرام کې د بریک نه وړاندې ویډیو خو دل شي پای کې مریضو د ګردو حواله سره نو اکه حواله سره ډاکټر صاحب تاسو نه یو تپوس کوم جی جی چې بازي مریضانو کې دا یو ګردہ شرنګ شي لکه په اردو کې کوته را سکړاو شي او دا مطلب راغوند شي راغوند شي که پښتو کې وته وایو نو هغه ته بیا ډاکټرز وایي چې را اپریشنو کا دا اوباسا نو په دې اکل تاسو وایي چې دا مستل په کار دي کنه دا واپس ټکی دي شي هومیوپاتیک طریقې علاج سره ګوري جی او یو ګردہ کو شرنګ شوی دا اول خو کتل یو ولي شرنګ شوی دا ټیک شو بعد نیم ټیم د ګردی کانی جوړ شي اغه د ګردین او خوېګی لاړ شي یوریټر ته نالې تا ال تکي غون خلی دا غي د وجه چې کم دینو اغه ګردا بلاک شي اغه نه اوټ فلو چې کم دینو بند شي او د ګردې چې کم نفرونز دي کم فلټرې دي اغه ډیمیج کې د شروع شي ټیک شو دا غي په نتیجه کې ګردا را شرینګ شي ټیک شو دا ګردا چې را شرینګ شي د دې مطلب دا نه دی چې دا 100% چې کم دینو ډیسفنکشنل شو د کې قدرت چې کوم نظام دی ټول وجود کې هر یو ارګن کې یو کمپنسیشن نظام یې خېده ټیک شو کله چې زمونږ د نفرونز چې کوم دی په لکونو نفرونز دی ټیک شو کو بلاشي نفرونز ته ډیمیج شو بلاک شو بیکار شو نو بیا هم سن اس نفرونز وی چې هغه موجود وی هغه خپل کار کوي دغه چې کوم نفرونز بچي وی هغه کې قدرت داسې قدرتي او نظام چولې دي چې دا ځان غټ کی دا اوپر سی کی او دا کمپنسیشن کی دا هغه خراب نفرونز کم نفرونز چې خراب شوی دا هغه په ځای دغه چې کم پاتې دي نو دغه نفرونز چې کم نینو هغه خپل کار کوي او هغه د فلوئید صفائی د بلډ فلټریشن چې کم دینو هغه روان وي نو بعض وخت داسې ډاکټران وی سرجنان وی چې ناس وی کنه خامخه خپل دغه خو چلی خپل بزنس خو بچلی نو هغه ته چلار شي هغه وته وی چې به دا ګردل شرینګ ته دا بل ریکو حالانکه دا هغه د لریکولو هیڅ ضرورت نه وی ګردا کو شرینګ وی کو یو نفرونم پکې کار کی یو فلټر هم پاګه لکونو فلټرو کې کار کی نو هغه هم کافی دی د وینې د صفا کې دوه د پاره نو بالکل شرینګ ګردن نه دی لریکول پکار بعض نیم ټیم کې کو انفیکشن وشي
نو گردی انفیکشن چې کم دی هغه ډیر خطرناک وي، د هغې نه خبره بیا بلډ سپسس ته ځي، یعنی ټول وجود انفیکشن ته ځي. نو هغه کنډیشن کې بیا چې کم دی نو امیجیټ بیسس معنی ایمرجنسی سچویشن کې هغه ګرده بیا لرې کول مجبوری شي. او بل دا ده چې سایکولوژیکل مسله یو طرف ته، او دا چې کم بدن کې ستاسو څه پرابلم راغلی دی هغه بل طرف ته، سایکولوژیکلی هغه پیشنټ دومره لکه دغه شي چې یاره دا ګرده ګنې ریموو کما نه کړه نو څه نقصان به دا بدن کې جوړ. بالکل جی. او هغې ته دا پتہ نہیں چیرا کا فرض کرے سر ضروری نہ دے پمت کے باغ پیسے ور کئی. بالکل، یعنی ڈیفینیٹلی دا خود پیسو یو طریقہ کار ہم دے خو انسان تے جی چکل دا خپل صحت حوالے سر خبر راشی نو هغه بیا پیسو ته خونه ګوري، پیسو ته نه ګوري. خدا دې چې داغې نه بغیر هغه جون کول شي او خط طریقې سره خپل طریقې سره هغه ته څه مسله نه. نو زما خیال نه دی چې هغه مس گائیډ کول پکار دی. بالکل جی، همدا سه پکار دی، همدا سه پکار دی جی. هولک چې یو هغه ته پرابلم نه بل دا چې سایکولوژیکلی مجبور کړی شي. بل ما دا ته پوس کو چې دا ډایلیسس چې دی کنه دا دې څه اهمیت دی تاسو په نظر کې؟ ډایلیسس خو جی یو نعمت دی. دا ډایلیسس زو هم چې شای ایجاد کړی دی نن نه تقریبا 50-60 سال مخ کې ایجاد شوه دی. نو زه وایم کو هغه شرک نه کړي نو کې دي شي چې الله یو بخي ځکه چې دومره یو غټ لایف سیوینګ ډیوایس چې کوم دی نو هغه روباسل دی او د بلا انسانانو په لکو کروڑونو انسانانو زندگی په د ضایع کېدو نه بچ کیږي. ٹھیک شو. خو ډایلیسس کم سچویشن کې پکار دی. ډایلیسس چې اوس تاسو ایمرجنسی جوړه شو، فرض کړئ یو کس اکسیډنٹ وکړو، ٹھیک شو، داغه زخم جوړ شو او داغه کریټینین چې کم دی نو ډیر های دی او د ګردې کار نه کی، نو دغه وخت کې هغه خو په ډایلیسس کې کو هغه ته ډایلیسس ونه کی، داغه زخم به څنګه جوړیږي؟ کو هغه ته ډایلیسس ونه کی نو هغه به واپس زندګۍ ته څنګه راځي؟ خو کو یو مریض دی لکه اوس چې دا څنګه موږ ویډیو وکتل، دغه پیشنټ ته دغه ګردې فیل کېدو طرف ته روانې دي او هغه ته مخې سره په ډایلیسس معنی چې نظر یې مچې دغه زیاتې دی. ټیک شو. دغه ځای ډایلیسس نه دی پکار، دغه ځای مریض له موقع ورکول پکار دي چې نور الټرنیټیو آپشنس چې کوم دي هغه ډسکور کړي او کېدی شي چې الله والا الټرنیټیو آپشن کې چاته شفا یخي وي. کو دغه سچویشن کې اوس دا مریض ډایلیسس معنی واچولې شو، نو یو مریض چې ډایلیسس معنی واچولې شي هغه نه د ګردې فنکشن مشین تکړی شي، هغه ګرده خو بیا واپس کار چر نه کوي. حاجی دا راته وایي چې فوډ الرجیز دا یو لاعلاج بیماری ده، نو دا فوډ الرجیز په څه وجه باندې کیږي؟ فوډ الرجیز جی تعلق ډایرکټلی او انډایرکټلی چې دینو امیون سیستم سره دی. ٹھیک شو. هغه امیون سیستم چې کم مونږ د مختلفو بیمارو نه بچ کی او کم زمونږ وجود کې کوس اونچ نیچ راځي، هغه کې بیلنس راولي. نو امیون سیستم بعض اوقات چې کم دی نو مس گائیډ شي. ٹھیک شو. امیون سیستم داسې مس گائیډ شي چې مونږ دوایانی خورو. ٹھیک شو. اوور د کاونټر میډیکیشن ډیر زیات روان دی. بعض نیم دوایانی دي چې هغه کې سټیرویډ وي، دا دردونو دا ګولې خاص کر. ٹھیک شو. هغه کې سټیرویډ وي، نو سټیرویډ داسې کار وکړي چې هغه ستا امیون سیستم بالکل سپریس کی. نو چې ستا امیون سیستم سپریس شي ته درد نه محسوسه، خو چې هغه ته پرې دی واپس تا ته تکلیف ملو شي. دک امیون سپریسنټس چې کومې دوایانی دي دا امیون سیستم کې دومره پرابلم راولي چې هغه بیا ډسټ تم د ټینګې نه یو. ٹھیک شو. هغه بیا غنم کو تو خوري او ډیپندنت هم کیږي نه، وجود ډیپندنت کی، وجود ډیپندنت هم کی. د دغه امیون سپریسنټ دوایانو د وجه امیون ډیس اورډر راشي. نو کوم چې د خوراک الرجی دي، کو هغه پروتین الرجی ده، کو هغه سیلیک ډیزیز ده یعنی د غنمو الرجی ده، کو هغه د ملک پروډکټس نه چاته الرجی کیږي، مختلف قسم الرجی دي کنه. نو هغه مین کاس چې کم دی نو اکه دوایانی دي کم چې د امیون سیستم سره کلواړ کوي. نو دا دوایانی چې کم دي د دې حواله سره د چونکی د فوډ باندې خبره کو کنه، نو ډیر پیشنټس د سیدي چې هغه د میری امراض کې مبتلای او په هومیوپیتیک کې د ډېر ډېر خل علاج هم دی، د سکین د میری ډېر خل علاج دی. آیا د دې تیزابیت چې کوم خلکو ته ډېر زیات خلکو ته د دینه مبتلای کنه، دا غي د پاره علاج طریقې کار څنګه دی او څه ریمیډیز خودلی شي؟ د تیزابیت د ټور نو ډېر ټاپ ریمیډی چې کوم ده نو هغه نټرمفاز. ٹھیک شو. نټرمفاز چې ایک طاقت کې د معدې تیزابیت ډېر زر ختمي او مستقل تور معنی ختمي. ٹھیک شو. د معدې کې آلریډي قدرتي تور تیزابیت وی، هغه ضروری وی دغه تیزاب د خوراک د هضمې لپاره. دغه تیزاب ټربل له شروع کی کو زمون معده کې سب السریشن شي وی یا سو اچ پایلوری مونږ ته شي وی یا معده کې سبل سه زخم جوړ شي وی، نو بیا دغه تیزاب چې کم د فائدې لپاره موجود دي، د خوراک د هضمې لپاره موجود دي، هغه چې کله بیا د معدې دی
لیئر سره لګي میوکس ممبرین چې کم نه میدی دي هغه سره چې لګي نو مونږ ته درد محسوسيږي مونږ ته هارت برن محسوسيږي مونږ ته مختلف علامات درکې او داسې قسم شیزونه نو د میدی تیزاب چې کم دي نو هغه موجود وي قدرتي تور نیچرل او هغه اسینشل هم دی هغه ضروری دي خو کومنګ شپایلوري شکار شوی یو مونږ ته بازار کې خوراک کړي دي نمون مې دې ته شپایلوري لاړه نو شپایلوري دا سه کار کی بکټیریا د شپایلوري شپایلوري دا سه کار کی چې زمون مې دې کم دن نه ته دې لیر دې هغه دا خوري هغه چې کله د شپایلوري خوري نو مې دې تیزاب چې کله هغه سره بیا جنگيږي ټچ شي وسره نو مونږ ته پرابلم محسوسيږي مونږ ته درد محسوسيږي دې دې په چې باندې هارت بنم کیږي لکه مطلب دا ریفلکس کله وہی کنه د لاندې دا چې کم لیکوډز دي د ګرد مرز کې خلق مبتلا شي د دې علاج په هومیوپاتي کې شته یا دا چې کم والو لګیدلې برا چې کم د کار دې چې دا سيزونه برا مپریدا نو دې کله کله ریلکس شي بيخي یا د خلکو هغه لایف سټایل دومره آرام دي شي کنه چې دا غي په وجه چې یو د مخوراک کو پریوزي دي سپینچر وته وي دغه وولف چې کوم دغه قدرت دي دا ټول لیکوډ برا دا دا سکار شي جی چې کله اسیډیټی زیات شي مې د کې ټیک شو مې د کې د نه یو دوزخي ټیک شو دغه اسید چې کوم نه دا دی یو د مې د کې د نه یو دوزخ شانتي ماحولی پوره یو فیکټری د پکې کنه دا خوراک پکې لګیا ای کرش کیږي بیا هغه مخ کې نور چې کوم نو دغه تیزاب چې کوم دی نو چې کله دا سیواشي یا کله معده کې السر جوړ شوی د معدې هغه چې کوم دن نه لیر دی هغه خراب شوی چې کله دا هغه سره لګی را لګی معده کې دن انفلیمیشن شروع شي سوجن پکې شروع شي دغه سوجن د وجه چې کوم دی نو معده پړسیږي کو خیال هم کړی نو خېټه او پړسیږي کولمې په پړسی دوشي نو قدرتی او نظام د چکم د سپینکچر دا چکم تاسو والیات کو د میدی او د اپیګیسټریم ترمنځ نو دا کولوشي او غیس لک خارج شي نو د نن ماحول لک واپس کوي تر وی اوبر راشي او بالکل نو د سره چکم نه نو کمپنسیټری سیستم نه دا کنه څنګه چې موږ کمپنسیشن قدرتی تو روان دي د نن کنه چې د غیس کو د میدی نه بهر نوزي نو دا خو د نن مریض په پړسیږي او دا سه دړ په پیراشي شي هسپتال ته بیا رسې کنه نو دا ک ګرټ چې کوم هومیوپاتي کې د دې علاج ته او څومره وخت پلګي بالکل شته د ایچ پایلوري کیسز 2-3 میاشتې کې مکمل کی او کیږي دا غي سیمپټمز چې کوم وي هغه لومبه ورځ دوه کې ختم شي خدا چې کوم ایچ پایلوري بکټیریا دا د کو یو سنگل مایکروب هم پاتې شي مې د کې او دوايي په بند کې نو دا واپس ملټیپلای شي او کور جوړ کی کنه نو په دې وجه 3 میاشتې چې مریض کنزیکټیولی ټریټمنټ وکي نو هغه چانسز ختم شي د کشان د مېدی هر بيماري چې کم نه هغه په هومیوپاتي کې ډېر خپل ټیکيږي او مستقیل تور باندې ټیکيږي ځای د جین مېدی حواله سره چې کم خو د رونا د مېدی په امراض کې مبتلا وي یا چې د ګردي حواله سره یا د سکن سره پرابلم وي وته د دې ټولو په هومیوپاتي کې ډېر خه علاجي او دایمي علاجي لکه مطلب هغه بيماري د جړ نه ختمي نو دا د پوهې او د ذکرې خبرې ترې به مروانی او تاسو ټلیفونونو انتظار به مونږ ته خود دې وخت کې وخت شوی د وړې غونډې نامه دماغ ته بیا راځو تاسو په خدمت کې پروګرام کې اوسل بیا تاسو ته هر کلی وایو پروګرام نه روغ صحت او موږ سره ناشته ډاکټر حسیب خانزاده صاحب دا وخت موږ سره قدرمنو کتونکو یو بل معلوماتي پیکیج دی چې هغه نه به تاسو ته ډېر زیات چې د معلومات ملاو شي او موږ ته هم ته ملاو شي راځي چې دا پیکیج وګورو بیا ډاکټر صاحب سره په دې خبرې اترې کوو السلام علیکم میں ڈاکٹر حسیب خانزادہ آج ہمارے پاس پھر ایک دو بچے موجود ہیں جن کو گندم سے الرجی تھی تو الحمدللہ ابھی ان کا تیسرا مہینہ علاج شروع ہوگا تو انہوں نے علاج کے دوران گندم بھی کھائی ہے مگر الحمدللہ ان کو کوئی پرابلم نہیں ہوئی ہمارے علاج کے دوران جو گلوٹن الرجی ہے جو گندم میں جو پروٹین ہے گلوٹن پروٹین ہے اس کو جو ہے امیون سسٹم ریجیکٹ کرتا ہے اور اس کی وجہ سے سیلیک ڈیزیز جسے کہا جاتا ہے یہ بیماری میدے میں پیدا ہو جاتی ہے جو میدے کی سیلیا ہے لائننگ ہے وہ ہموار ہو جاتی ہے اور بچوں کو پھر کافی پرابلمز جو ہیں وہ پیش آتی ہے تو الحمدللہ ابھی یہ دونوں بچے جو ہیں وہ گندم بھی کھا رہے ہیں اور ان کو کوئی پرابلم نہیں ہو رہی اور آج ہم ان کا علاج بھی بند کر رہے ہیں تو ان بچوں سے بھی پوچھیں گے ادھر نزدیک کرو اچھا محمد احمد یہ بتاؤ کہ آپ جب پہلے روٹی کھاتے تھے تو آپ کو کیا پرابلم ہوتی تھی بخار ہو گیا اور پیٹ میں پرابلم ہوتی تھی نا جی تو اور آپ کو کیا پرابلم ہوتی تھی آپ جب روٹی کھاتے تھے پیٹ میں درد ہونا شروع ہو جاتا تھا
उल्टी तो नहीं आती थी, ठीक हो गया। तो इन दोनों बच्चों के वालिद भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी कुछ अल्फाज आप जानिएगा। ये मेरे दो बच्चे हैं, इनको गंदम की एलर्जी थी, डॉक्टर साहब ने गंदम बंद कर दी थी। अभी अल्हम्दुलिल्लाह दो महीने इनका इलाज हो चुका है और गंदम भी इन्होंने शुरू कर दी है और अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, काफ़ी बेहतर है। अभी तक इनको ना बुखार हुआ है ना कोई और तकलीफ है, अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर है, काफ़ी बेहतर है, ठीक हो गया। तो इसी तरह जो व्हीट एलर्जी है या सीलिएक डिजीज़ है, इसमें बताया ये जाता है कि गंदम खाना छोड़ दें, लेकिन गंदम जो है वो बहुत ज़रूरी है हमारे नशोनुमा के लिए और खसूसन फिर बच्चों के लिए, बच्चों की ग्रोथ के लिए। तो गंदम बंद करना इसका बिल्कुल इलाज नहीं है, क्योंकि एलोपैथिक में इलाज नहीं है इस बीमारी का, इस वजह से गंदम बंद किया जाता है। मगर होम्योपैथिक तरीके इलाज में इसका इलाज बिल्कुल मौजूद है और 3 महीने के इलाज से इनकी इम्यूनिटी डिवेलप हो जाती है और गंदम खाता है पेशेंट और उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। वस्सलाम। ډیر کوله معلوماتي پیکج چې دغه تاسو کو ته فود الرجیز باندې خبره کړه، لکه د خوراک نشي تاسو ته کوم الرجی کی نو ماشومان چې تاسو کتل دیو چې غنم بخړل نو هغه د غنم بوجا دیو ته بچ دی تب شروع کېدا او بازو کا د الټی سیمپټمز په جوړېدل خو هغه پلار دا ویل چې د دو میاشتو د ډاکټر صاحب نه علاج وکړو او اوس ماشومان ټیک دی او بل دا چې ډاکټر صاحب پکې دا ویل چې غنم خړل پکار دی دا چې کوم د ایشین کنټریز دی خصوصا بیا پاکستان دا خودونه غریب ملک دی مونږ غنم نو خړو نو ډاکټر صاحب بیا مونږ سره خړل الرجی دا یو فیکٹ دی، یو حقیقت دی، ٹھیک شو؟ نو دا ماشومان هم دا 1% بدقسمتو کیو، خو د دې چونکه هلته کې الوپیتک سایټ کې دا لا علاج تصور کیږي نو هغه مریض له دا رای ورکی چې بس ته غنم پرې دستا به زندگی سمي، د غنمو بغیر څه زندگی وي، څه زندگی وي. او بل دا خبره چې دا خو موږ تاسو چرته په دې کې کنفیوژن ښکار نه شي، دا صرف د غنمو چونکه پیشنټو نو زکه دا ویډیو داسې جوړ شوی ډیر پیشنټ دسی چې هغه ته بل څه بالکل په وجه باندې الرجی کیږي، د پروټین الرجی ډیر کې سونه راځي، د ملک نه چې کم نه الرجی وي دا غیر ډیر کې سونه راځي، دا شان مختلف نور میټ نه چې کم نه الرجی وي، مختلف خوراکونو چې هغه نه الرجی کیږي، خدا بالکل قابل علاج وي. دا قابل علاج زکه وی جلیل صاحب چې زمونږ د وایانو سره د ایمیون سیستم کریکشن کیږي، کم چې زمونږ قوت مدافعت دی هغه دې سره کریکټ شي. زمونږ په دوایانو کې چې کم انټی میازمیټک دوایانی دي هغه د ایمیون سیستم کریکشن کی، زکه ډیر مریضان چې کم دي نو الحمدلله ټیک کی، کوم چې تاسو وینئ لکه کیور پرسنټیج کې کم دي نو زمونږ زیات دی، دا غي وجم د کده چې مونږ سنگل ریمیډي پریکټس کوو، ٹھیک شو؟ سنگل دوائی ورکو د یو مرض د پاره مریض ل، ٹھیک شو؟ نورو ڈاکٹر صاحب خبر ہے پتہ ہے کہ ہم سر یو کالر دے کے ساتھ اجازت ہے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام کریم سے جوڑے ہو، شکر دے الحمدللہ۔ رو رسو خبر کی او کم نے خبر کی ز عبد الواحد نمیرن تے کوان خبر کم مخ میں ڈاکٹر صاحب تے ٹیلی فون کرے وہ خبر معنی نو پوچھی جی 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 ڈاکٹر صاحب میں دا پسند نہ مخ مخ کی سگریٹ والا سگریٹ میں دالف کال پری سی جی بے چڈن ہم سو ہے اسا دا سیٹ مل کش والا لینا خاجی خا نو وسا اغاد لک داد مال بی معنی پ ہیپاٹائٹس بی معنی کڑن الاول خا پ ہیپاٹائٹس سی معنی جی جی ڈاکٹر ہم تسل لے ما پی سو تم تسل لے ما ڈاکٹر صاحب دو نی دوایا نی مخوری یقین وک کی حساب نہ نست او استاد ایچ سی وی رپورٹ سنگ دی نیگیٹو دی کو نشتے پکے مسئلہ نہ نہ مسئلہ یو کال میں دوائی وکڑا اگر دوائی بیا یو کال مسالا صحیح پر چلا کڑے ہو رہا نہ بعد بیا جی بی ٹی میں ہے 170 رسے دلے وا خجی اس نن سب استا اس جی پی ٹی سو رینج کی چلی گی وہ صحیح ہے وہ الحمدللہ خدا کم صحیح تو ولا سما مخدوم میں گلا خراب ہوا ٹھیک او دا یو سیٹ دا سیٹ کی دے اخر سیٹ نہ نہیں او او دا دا اختیار مستند دی دا ستر جمعی و سر سائی او دا گلم میں مار و خراب ہوئی زتا ته یو دوایی خیمت دا استعمال کا، ٹھیک شو؟ جی جی و دوایی نوم زان سر نوٹ کا، ٹھیک شو؟ دوائی نوم بہت خوئی او جی ہوتا دی پین او کاغذ پین کاغذ راوالی ڈاکٹر صاحب تاسو ته چ دے دوائی نوم خی نو اگتا زان سر نوٹ کئ
ٹھیک شو ایچ سی وی ٹھیک شو جی ہیپیٹائٹس دا یو دا سے بیماری دا وائرس دے دا لیور دا سے افیکٹ کی چے مریض بیا باقی ٹول عمر دا پارا سفر کی گی معمولی ویدر چینج سارا مغت اب نزلہ زکام بخار و پرابلم دا سر رازی انہ ہو بتا سو قتلی ہوئی قربانی کے کہنا دا یو ڈیر نازک آرگن وی کو تا سو خیال کڑی گتا مانیم چے کم دینو را پریس شی کہنا نو دیکھے چے کل ادا سے غٹا بیماری دا تیرہ کی نو دیکھے خیرو سی زو شی ٹھیک شو دیمائی دا سے دانی غوٹے گنتے جوڑی شی نو بیا مریض چے کم دے ڈیر سینسیٹیو وی دیکھے دوائی چلیڈونیم چلیڈونیم ڈیر ٹاپ دوائی دا چلیڈونیم بدی استعمالی پکیوں طاقت کے دس قطرے دے دی روزانہ خوری او کم از کم یو کال دا پارا دے دی اخری دے سر بدے دے لیور صفاشی چی دے لیور صفاشی نو دے نور شل بیماروں نا بدے چی کم دے نو بیا محفوظی صحیح شو جی او کالرز مونگ سر ماشاءاللہ دیر شیر روان دی مونگ سر یو بل کالر دے اسلام علیکم اسلام علیکم روز جانا وعلیکم السلام خوره سو خبر کوي د کوم ځای نه خبر کوي جی ډاکټر صاحب ته سلامونه کوم او خپل ځوان ورو ته سلامونه کوم او خیبر پورتین ته سلامونه کوم وعلیکم السلام وعلیکم السلام جی زه د بونیر نه خبر کوم نسیمه جی جی ها جی ما د تری کی پریشن کړه زما پینځه دې ښکاله عمر دې ما د تری کی پریشن کړه دا غي سره زما د تری کی لا کشپت کاله وشو زما د تری کی پریشن هغه دې بیا هغه شاندار سي او زما سره شاته دا ډاکټرانو چې تاسو سره د ملا پټ کمزوري شي وی دي ٹھیک شو جی دې باندې خبرم کوم یو دوايي د تخیمه معده دې خراب وي کنه معده مې خراب یا زه ته یو دوايي خیمه دا به استعماله او ستا په دې مسله خبرم کو ټیک شو د ملا پټ مو سره کمزوري شي وی دي پټې دی وسره کمزوري شوی دی دملا را پټې نه دی خی طرف او بدی خی طرف مې لکه ام شاته دړي ام مخې ته دړي ټیک شو زه تا ته دوايي خیم او خبرم پکو ټیک شو ٹھیک شو جی ہاں اس دا دی کوئی سسٹیکٹومی شو دے ٹھیک شو تریخی تے لرکڑے دے اس دا تاس تدل تے یو سینیریو ویم دے دی پیشنٹ پر رائٹ سائیڈ پین راتو ٹھیک شو رائٹ سائیڈ میں چھ پین راتو نو خام خا دی بتلی پورا ڈائیگنوزس تا ٹھیک شو اول بے والے ایم آر آئی کڑی بیا بے تو ویچ ایم آر آئی دی پاک دے اس مسئلے نشتے بیا بدا تا کمپلینٹ شوی دی بیا تلی بیا بدل الٹرا ساؤنڈ کڑی الٹرا ساؤنڈ کی خام خا ڈائیگنوز شی بلاک شی زونا بعض نیم ٹائم انسان بل سا مرض پسی گردی و آگے کی الٹرا ساؤنڈ ہو کی سی ٹی سکین شی نو نور مرض زونا پکے راخ کار شی اس دا دی پا تریلی کے چاہتا کان اخکارا شوے دے ٹک شو نو ڈاکٹرانو دا ڈیکلیر کردے دے چی دا دا دی پین کاز دے ٹک شو دین تریخ ملے رے کو اجازے نا او دا وی چی اک و رزم نا چی کم درد دے او مکشان درد ماتا او سم دے ٹک شو اس وی راتا ڈاکٹر وی چی دا ستا پٹے کمزوری دے نو تا ستا گوے دا زیادہی نا دے مریس رو رو تے ٹول ہرگن درے نا کیچے دیکھے میں لیکن دا خدا کا سے خبر ہے چی مستری لگاڑے سو بوزی زور گاڑے گا او دی دام خراب دے دام خراب دے دام دا ٹول ہر سو بدل گا تے روزانہ بنیاد مانی دا سے کیسو نمونگ وینو چھے داغا مس ڈائیگنوسس شیوی وی اگا اپریشن ہم کڑی وی او داغا اگا مسئلہ چھے کم دنو پخپل زی وی اس داوی چھے زمان اگا تکلیف شپک کالا مخ کی چھے اگا اس ہم ایگزیسٹ کئی ٹک شو رسٹاکس دوائی دا دے رسٹاکس با 30 طاقت کے استعمالی او ریگولر دی خوری انشاءاللہ دیس رب دیتا درد کے آرام ہوئی دل پکار دی چھے ویزر ٹوکی زمانگ سوات کلینک تا چھے دی پورا ہسٹری مونگو گورو پورا ڈائیگنوزی زو گورو دا دی مونگ او پورا پراپر ٹریٹمنٹ واتا اوشی چھے دا دی مسئلے نا بیغم اشی سو ٹک شو خورکی دا خبر تاسو لگا سیریس واقع لی او سوات کی تاسو سوات کانجو ٹاؤن شرپ کی دا دیو کلینک دے آل تاسو لار چھے او دوی خود تاسو دیو خود اللہ نو که تاسو دی کلینیک ته ویزیټ وکړئ نو دا به تاسو لپاره ډېر بهترین چې بجای د دې نه چې تاسو غلط تشخیص کیږي او دغسې بیا تاسو ګرده تاسو نه خدای مه کوه نباسي نو پروګرام کې وخت شوی دمی دمی نه پس بیا ستاسو په خدمت کې راځو پروګرام روغ صحت سره بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو او ډاکټر حسیب خانزاده موږ سره ناست دی ډېرې ښکلې ښکلې خبرې کوي ډېر د مزې ډېر د نالج خبرې کوي ډاکټر صاحب یو معامله باندې هم خبره وکړه کنه جی چې یاره لا علاج مرضونو علاج هم شته دی په دې هومیوپیتھی کې بل دا چې دا دومره فائدہ مند طریقه علاج دی نو زموږ گورنمنٹ په سطح باندې دا طریقه علاج چې په هسپتالونو کې ولې نه رایج کړی کیږي چې مطلب یو خدا ارزان هم دی سایډ افیکټس هم نشته لکه مطلب د دې سره مضر صحت هم نه دی کنه نور دوایانې که خوخوري فرض ککړ یو مسلې لپاره دوایو خوړه لکه چاته زخم لګېدلی دی او هغه پین کیلر یا د زخم وچولو دوایو خوړه زخم خو به وچ خو بله مسله به ورکې لازم هغه دوای پیدا کړي نو دا ولې نه گورنمنٹ دا سی ولې نه ریگولر اس کی زمو والد صاحب ڈاکٹر غفار خان زاده صاحب بمون ته دا خبر بیا بیا کوله
چې ودا اوس میډیکل انډستری جوړه شوې ده ٹھیک شو دا یو میډیکل کارپوریشن جوړ شوې ده بزنس جوړ شوې ده آیا غی خپل بزنس خرابی چې دلته کې په خوګو ګولو مریضان ټیک کول شروع کی آیا غی خپل د اپریشن تھیټر بندول غواړي چې غی دا پریکټس هلته شروع کی آیا غی د لیتروټریپسی ماشين چې کم نه کروڑو روپو ده غی په ګردې کانې کرش کوي وباسي آیا غی ځان له هغه ماشين ویسټ کول غواړي هغه ټول انویسټمنت دا دومره پیسې چې غی لګولې دي آیا غی ځان له هغه انویسټمنت لا کول غواړي چې دی هم په ټیک پریکټس پروموټ کی دغه خبره ده جی ټول دنیا کې صرف ګورنمنت زموږ د ملک نه ټول دنیا کې دا پریکټس روان دي چې هوموپیتی دی وی چې هوموپیتی کو خپل اپ مرنه دو د نن نه 200 کال مخکې دی دا خبره کړې و چې کله په عدالت کې کیس و جنګي دو چې به هوموپیتیک ته اختیار ورکړي شي د پریکټس نو عدالت په دې خبره بیا هوموپیتی له خپل پریکټس ته چې د دې خو څه نقصان نشته دا تاسو ولې بندوي نو هغه چې کوم انګریزي ډاکټرانو هغه وی چې کوم غټه غټه کمپنیانې وي د میډیسن هغه وی چې اس کو خپل اپ مرنه دو نن 200 کال او شو هوموپیتی را ل په ټاپ درې د دویم نمبر باندې الوپیتی پسې د بلین ډالر انډستری ته جوړ شو دا ولې جوړ شو آیا کو دا پلاسیبو نو دا په دومره ترقی دی کوله آیا کو د دې څه نقصانو آیا دا په دویم نمبر راتله دا کم پیشنټ چې تاسو کلینیک ته روان یو په خپل خلی باندې وي چې مطلب دوی او خوړه او هغه ته फायदा وشو نو هغه به لاړ شي خپل نورو ریلیټیوز ته وي خلک هغه ویني تاسو راځي جی جی مو سره یو کال باندې زم چې زیاتو خلکو ته دا موقع ملاو شي نو خو وي السلام علیکم وعلیکم السلام جی رو را سو خبرې کوي ته کم زینا دوست محمد خبرې کوم د پېښور نه حسیب خانزاده صاحب ته دعا سلام کوم او خبر دی ته کوم وعلیکم السلام جی ډاکټر صاحب زما یو بچنګې راغه په دې اتندې کې ریشن خته دا یو هغه د دې تکلیف ته نو دا مې له باندې وکړه لګا غې ته لګا خو ته او یو دې کې دا هغه هغه ریشه را کوله وای شي او بل زما جی جی او بل زما لور دا جی جی او هغه ته مترخي دغه دي کاني دي تریخه کانی د پاراغه راول بیا پېښور کې مونږ ګل بهار کې کینو دغه پورا الټرا ساوند روړ او دغه پورا رپورت روړ چې پراپر ټریټمنټ وته شروع کو او د ماشوم د پاره دوايي خې بطریخه کې او دا وګورئ چې زما څه کانه واغه وته هغه سره زما د اخره لګه اما شوي دا ټیک شو زو تاسو په مرس خبرې کوم ټیک شو ٹھیک شو جی ہاں یو خودی د تریخی کانی خبر او کړه کنه تریخی کانی ٹریټیبل د سنگ جتا سو دانن دو کلپسو قتل دغه شان بلا کلپونه مون شیر کړی دی ویور سره د تریخی کانی والی سره چې اول تریخی کانی واغه بیا ختم شو بیا پیشنټ نو ټیسټ منی هغه مون شیر کړی د خلکو سره نو کیور بلدا خودی کې پیشنټ تر اتک ضروری دی کې پراپر ټریټمنټ پورا کورس شکم نه شروع کول بل دین علاوه تاسو خبره کوي چې کتون کو تدام وایم چې کله تا دا پروگرام هو دیخ پنی غدی ګوري خو بازو کړه د موبایل انډراید فون خرچا سره اویلیبل دی ڈاکٹر صاحب خپل پیج دی په سوشل میډیا باندې دی پیجز دی هوموپیتیک فیملی کلینک غفار هوموپیتیک فیملی کلینک تاسو چې دی په یوټیوب کې لیکي فیس بک کې لیکي نو تاسو سره براشي هغه ویډیوز دا دی کې خو موږ ډیر هغه بیمارو خبرې نه کوو کم ماشومان لکه سی پی چایلډ یو د سه لا علاج مرز دی چې هغه د چا د سه ماشومان پیدا شي او ټول ډاکټرانه او هغه غریبانه د خپل ماشومان د مستقبل لپاره بیا دغه پریشانې چې آیا د ما ماشوم ټول عمر رسی په هغه کې تاسو ته کامیاب سکسس سټوریز پراته دي هغه ټول تاسو وګورئ پسونو جی جی او د پیشنټ تاسو خپل جی بالکل د دې ماشوم وی نزلې بند شوې ده کنه تکلیف وته نو د دې کې سلیشیا ډیره ښه دوايي ده سلیشیا به دې استعمالي په 6x طاقت کې نو هغه سره به د دې ماشوم نزله چې کم دره ماته شي دا نزله چې بندې بعض اوقات دا بیا پوسټ نیدل ډریپینګ کیږي دا شاته مارې ته ورځيږي دا ډېر ټربل جوړي او په سر بوج مارې خراب غوګونه بند او سړی ډېر انزایټي کیږي کنه نو دې کې سلیشیا ډېره د ټاپ کلاس دوايي ده سلیشیا چی پوتنسی کې 6x طاقت خدا سمره عمر ماشومان تور کړو دا د یو کال ماشوم نواله تر 60 سال مشر پورې دا استعمال دی کې سې ایج لیمټ نشته دی صحیح او دې سره به ان شاء الله دا نزله نه ریشه دا برا مات شي او پوزه به بالکل کولو شي ان شاء الله چې ریلیف به ته ملو شي دا خو یو شو او دا کانی د پاره تریخي د کانی د تریخي کانی د پاره پورا ټریټمنټ دی ته پکار دی د مریض کانستټیوشن کا ته غواړي د مریض کریکټر شه دا وزن دا څنګه صحیح دی یعنی مطلب دا د هغه مسلې د پاره کلینیک ته ویزیت ډیر ضروری دی موږ سره یو بل کالر دی جی السلام علیکم
وعلیکم السلام صاحب څنګه چلتا اوس سلام جزما وعلیکم السلام جی جی ډاکټر صاحب تاسو ډیر شکریا ز تاسو مخ کې ټلیفون کړو جی جی نو زما شوګر ډیر زیات لون تاسو مال دوايي او به واتس اپ باندې تاسو سره کوارډینیشن واو کړو تاسو مال یو چې ګم دینو اسټ پاس راکو یو چاینا 3x کی دا دوايي راکنو جی بالکل الحمدلله اوس چې ګم دینو زما با شوګر لیول چې ګم 45-50 او فاسټینګ باندې او رینډم باندې کوم ټیک شو بالکل دا دوايي ریګولر استعمالوي او خواګه خوره خواګه ټیک شو خو جی نو خواګه به زو استعمالو او خواګه خوره کنستا شوګر لو کیږي کنه او جو صحیح دی زما دا درې مرز نو زما شوګر چې کوم نو صحیح دی 98 ته 92 دی فاسټینګ باندې بس زبردست ٹھیک شو دا دوايي نه خوره ریګولر خوره ٹھیک شو بس سیم تاسو نه دا تاسو کو بس دا دوايي زل لګ جاری ساته څه مطلب ٹھیک نه دا دوايي جاری ساته بالکل یو درې میاشتې ریګولر دا دوايي خوره مهرباني چې تاسو سره بیا زو واتس اپ باندې تاسو کوم دا درې میاشتې به ان شاء الله جاری ساته موست ویلکم جی موست ویلکم مهرباني جی مهرباني السلام علیکم السلام علیکم صحیح بریک نه جی ها ډاکټر صاحب دا راته وایي بعضې داسې پیشنټ سي کنه جی جی چې هغوی ته لکه دا عمر چې د چا زیات شي کنه جی جی د دې خپو د اډوکو کې دا بھر بھرا پن یا د دننه چې دا لیکوډ کم ختم شي کنه جی جی او بیا هغه ته تګ را تک کې مسلې دا هغه صحیح علاج بالکل دا هغه علاج ته د ساينوویل فلوئید چې کم دي د جوړ دا جوړو دا چې خوش شي دا ډېر کومن مرز دا ډېر کومن دی بل خوینو مشرانو دا ډېر کومن دی بیا دا چې کم خوشکی راشي جوړ کې دا دومره خطرناک نه دی خو د یوریک اسید د وجه ډیر جوړونه چې کوم دینو مونږ وینو خراب شي ټیک شو چې کله جوړ کې خشکی راشي د کې خدا پوره یو ماشين نه کنه دا خو ټیک شو میکانیکل ماشين دی د کې چې خشکی راشي نو څنګه د ګاډي یو جوائنٹ یا چې کوم دینو د هیڅ چې کوم د ګاډي هغه چې خشک شاک ابزرورز کې چې اویل نه نو هغه بس او نو بالکل هغه چې کوم دینو لاول خو کار کوي سمو د پوره بیا هغه کشکش شروع کی بیا یو ټکو کی او کینی کنه نو دا کشن دا جوړو نم دی کی منس کی کارتیلیج دی ٹھیک شو منزه کی ډیر خلکو ته تکلیفی بالکل دی جوړو نو ترمن بند کول نه شي جی دی جوړو نو ترمن ز کارتیلیج بون دی کارتیلیج بون نمګ دی غوګړو کی پشانت نرم دی ٹھیک شو کرچ شانت دی او دی له دا فلوئید ډیر ضروری وی کو دی ته دا فلوئید ختم شي او دا وچا معنی چې کم نه نو لګیای موومنت کیږي نو دا ډیمیج کې د شروع شي دا غساوي دل شروع شي او دا ډیر زر ویر ان ټیر شي ټیک شو د دې د پاره ډیر خېخې دوايانې دي هوموپاتیک کې او ډیر موږ مریضان نازي چې زول جوړو نو ګورم ټکار کوي بیا چې وته موږ دوايانې شروع کو کل کې ریاکار غونته دوايانې کا شي کوم غونته دوايانې انګس شور غونته دوايانې نو هغه میاش پس چې راشي زیو ګورم بيخي هغه کلاسار ته ختم شي او جوړ چې کم نه واپس غول شي د دې نه علاوه د جوړونو نورم ډیر بلا امراض دي دا دي جی او د دې نه علاوه یو بل ما ډیر خ په هومیوپاتي کې قتل دي او تاسو به حیران شئ چې یو الوپاتیک ډاکټر جی ام اک دوی ریکمند کولا کوم چې د هومیوپاتیک دوی ده او هغه و نیزل پولپس لپاره بالکل نیزل پولپس کم زما خوندې رونه چې ګوري او هغه په نیزل پولپس باندې پوزه کې بازو کډ وغو شي یو سپیګم کې یا دوانو سپیګمو کې نو هغه د پارا ډاکټران یا الوپاتي تاسو وی چیرې د دې به اپریشن کیږي خو په الو په هومیوپاتي کې د دې د پارا چې کوم دوايي دا یا د دې علاج دی نو تاسو کتون کو بالکل جی هومیوپاتیک کې یو گروپ اف میډیسن دی هغه ته موږ بایو کیمکس وایو ټیک شو بایو کیمکس کې سلیج یا شو کلکیریا فلور شو کلکیریا فاس شو دا دوايان چې کوم دینو دا بغیر چړی وجود کې اپریشن کوي ٹھیک شو اوس دا تاسو چې ما مسله یاد کړل نیزل پولپ ٹھیک شو د لاغي سرجیکل پروسیجر کې موږ ته سلیش یا شروع کو دا غوخه راغون نشي او چې شي خپل ځای ختم کی ٹھیک شو دا شان په زنانو کې دا رسولې راشي فبروئید زغی کې موږ کلکیریا فلور کلکیریا فلور مې او بایو کیمیک دی ٹھیک شو اغه چې موږ ته درې میاشتې وچلو درې میاشتې بعد موږ الټرا ساوند کو رسولې راغونډ شي دغه شان په دې ګرده کې رسولې او شي سیسټو شي کنه اغه کې چې کوم نن موږ کلکیریا سل او کلکیریا فلور غونډ دوايان وچلو کونیم پکې وچلو اغه راغونډ شي چې بیا موږ دوه میاشتې بعد الټرا ساوند کو اغه پکې نه نو دا سه میجیکل دوايان هم په دې کې شته چې اغه باقاعده په وجود کې او سرجیکل پروسیجر چې کوم نن انیشیټ کی او اغه مسله حل کی ډاکټر صاحب سوالات خډیر دي زما په زړه کې زما په ذهن کې ډېر کلی کلی معلوماتي خو الته اشاره کیږي چې وخت پروګرام ختمېدو والا دی او ختم شوی دی بلکې او ډېر مزه وکړ ان شاء الله که جون وفا وکړ چې بیا د سی موقع ملو شنو دا کوېشنز به تاسو نه کو ډېر مننه چې تاسو دې پروګرام ترالې او کتونکو تم دونخه
نالج ورکو زب اخر کی تاسو بیا د دې کلینیک ایڈریس وایم جی چې دیو جی 9 مرکز اسلام آباد کې چکم کلینیک دے آغا دے پیراگون سینٹر کې جی 9 مرکز کې اسلام آباد کې د دې علاوه په خبر کې چې دے مین گلبہار کې دیو کلینیک دے اغه نه علاوه ثوابی کې اسماعیلا کرنل شیر خان کیڈٹ کالج سره خوا کې دے او د اغه نه علاوه سواد چکم پیشنټس دی د اغه لپاره کانجوټ آؤٹ شپ کې دینو د دې کلینیک موجود دی ټلی فون نمبر تاسو کتلې دی په سکرین باندې زبې ته ځل بیا ریپیټ کوم 0300 911 6681 0300 333 9378 خپل رپورٹس دیو ته واتس اپ کوي تاسو سره به دیو چکم سٹاف دی اگر رابطه وکي او تاسو ته به خپل بیماریانو علاج پتو لګي او پروسیجر باندې مم پوي کی ډیر مننه جی په خپل دواګانو کې میا ساتي ډاکټر صاحب یوزل بیا ډیر مننه جی تاسو نن موږ سره پروګرام وکړو ډیر خوند دیو ډیر مهرباني خپل دواګانو کې میا ساتي جی موږ اجازه تراکې د الله پامان